د جنوري په اومه نیټه په پیرس کې دوه وسلوالو د چارلی هیبډو مجلې په دفتر برید کې دوه لس کسان وجلی وو. د احمد په نوم دغه زخمی شوی مسلمان پولیس والی د نږدې نه په ډزو وواجه. د برید وروسته وسلوالو د الله اکبر ناری وهلې او وی ویل چې د پیغمبر د سپکاوي بدل یې واخیست او بیا په دغه تور موټر کې وتښتیدل. تنزیه مجلې چارلی هیبډو د پیغمبر اسلام مزاحیه خاکې خبرې کړې وې. دوه ورځې پس پولیس والا دغه مشکوک وسلوال د پیرس ښار په یوه چاپخانه کې ګیر کړل او وی وجل. دا راز په درې ورځو کې د تشدد په دغه پیښو کې ټول اوولس کسان وجل شوي وو. بلخوا د جون په شپږویشتمه نیټه په تیونس کې یو سیلګریز مقام باندې وسلوال برید کې اوولس کسان ووجل شو. په ساوسی نومې خارګوټي کې د مرحبا هوټل سره نږدې ترسره شوي د برید ذمهواري اسلامي دولت وسلوالې ډلې منلې وه. دغه وسلوال ټوپک په چترۍ کې پټ وړی وو او په ساحل کې موجود برطانوي، جرمن او د یو شمېر نورو غربي هیوادونو وګړي یې په نښه کړي وو. دا وسلوال وروسته د سیف ریزګوی په نوم وپیژندل شو. هلته د سورلو یو روسي هوایي جهاز چې د اکتوبر په درشته نیټه د مصر نه روس ته روان وو غورځېدلې او پکې سواره ټول 240 کسان وجل شوي وو. د تحقیقاتو نه پس د روسانو په شمول غربي پلټونکو د دغه جهاز د غورځېدلو وجه به می چاودنه ښودلې وه. اسلامي دولت وسلوالې ډلې د دغه چاودنې ذمهواري منلې وه. بیا هم د نومبر په 14 نیټه ماسپوتن د پیرس بیلابیل تفریحي مرکزونه وسلوالو بریدونو او درنو چاودنو ولړزول چې پکې 130 کسان وجل شوي وو. د پیرس په یو سټیډیم کې د فوټبال میچ روان وو چې نږدې ورته درې چاودنې واورېدل شوې او په تماشبینو یې سخته ویره خوره کړه. دا راز د دې ښار د بتکلان سیمې په یو حال کې د موسیقۍ پروګرام روان وو چې پکې وسلوالو 9 اتیا کسان په ډزو ووجل. هلته هم په دغه وخت کې د ښار په رستورانتونو باندې هم بریدونه وشول. د فرانس صدر فرانسوا اولاند په دغه موقع وویل تر هغه د فرانس خلک نشي ویرولی او دوی ته د معلومه وي چې فرانسویان متفق، پر عزم او ډیر مضبوط دي.